د سیمې او د نړۍ تازه او لن خبرونه له مونږ څخه په لنډو کې واورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. خوست ولایت رسنیز دفتر له لورې په خبره شوی خبر پاڼه کې ویل شوی دی چې د ولسمشری ماڼۍ د حکم په اساس به له نن وروسته په خوست کې راکړه ورکړه په افغانۍ ترسره کیږي. د خوست ولایت رسنیز دفتر له لورې په خبره شوی خبر پاڼه کې ویل شوی دی چې د ولسمشری ماڼۍ د حکم په اساس به له نن وروسته په خوست کې راکړه ورکړه په افغانۍ ترسره کیږي. مولانا فضل الرحمن د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د عمران خان د حکومت پر ضد احتجاجي غونډه روانه ده. په دغه احتجاجي ناسته کې د افغان طالبانو بیرغونه هم لیدل شوي دي. برېښنا په بدخشان ولایت کې د شورابک برېښنا بند کارونه 15% بشپړ شوي دي چې تر 2000 کال پورې به ګټې اخیستنې ته چمتو شي او 15,000 کورنیو ته به برېښنا ورکړي. کرکټ د پاکستان او استرالیا ترمنځ په لومړۍ شل اوریزه سیالۍ کې چې کله استرالیا توپوهنه پیل کړه نو په 3.1 اورونو کې 1.40 منډې کړې وې چې باران پیل شو او پاکستانۍ لوبډله یې وژغورله. کرکټ بورډ مشر د افغانستان کرکټ بورډ عمومي مشر فرحان یوسفزی په فیسبوک پاڼه کې لیکل شوی دی چې د افغانستان کرکټ بورډ عمومي مشر فرحان یوسفزی له یو شمیر هغه لوبغاړو سره ولیدل چې د ویسټ انډیز پر وړاندې په راتلونکو سیالیو کې نه و غوره شوي. کامیر متحده عربی امارات د افغانستان کامیر الوتکو ته په خپل مرکزی هوایی ډګر کې د کیناستو اجازه نه ورکوي. د افغانستان یوازینی هوایی شرکت کامیر دی چې اوسمهال له کابل څخه دوبۍ ته الوتنې کوي، خو بل لوري ته بیا د افغانستان هوایی چلن ادارې د کابل او دوبۍ ترمنځ په الوتنې کې د ځینو ستونزو یادونه هم کوي. ټاکنې د ولسمشریزو ټاکنو لومړنۍ پایلو د اعلان نیټه لا هم نه ده معلومه، خو تازه ویل شوي چې د 6.3 بایومیټریک رای بې باوره اعلان شوي دي. د معلوماتو تر مخه د درملوک کمپنۍ څخه باندې 6.3 بایومیټریک شوي رای بې باوره اعلان کړي دي. اشرف غنی د ارګ له مطبوعاتي دفتره په وروستۍ خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ولسمشر غنی ولسی جرګه له اداري هیئت پارلماني ګروپونو او د کمیسیون له مشرانو سره کتلې دي. د معلوماتو له مخې په دې کتنه کې د دریو ګونو قواو ترمنځ پر لار همغږۍ ټینګار شوی دی او له ولسی جرګې غوښتل شوی دي چې د قانون په چوکاټ کې د چارواکو پر کړنو خپل نظارت ته ادامه ورکړي. اوایت رپورټونه کاږي چې د افغان دولت عواید د پام وړ لوی شوي دي. دغه راپور پر داسې مهال ورکړل شوی چې تیره ورځ د سیګار په نامه د امریکې د مرستو شویو پیسو د ستر مفتش دفتر وویل چې په یو شمیر پروژو کې مالی اختلاس شوی دی او د افغان دولت د بودیجې شفافیت هغسې چې باید وای روڼوالی نه لري. سعودي عربستان په رسمي ډول آزاد بازار ته د دغه هیواد د تیلو دولتي شرکت ارامکو تر 2% ونډې اعلانوي. سرچینې وایي د ولیعهد شهزاده محمد بن سلمان لخوا د دغه ونډو د آزادېدو خوښه ورکړل شوې او ښایي نن په رسمي ډول اعلان شي. کابل شروالی کابل خاروالی وایي په دې ښار کې د تفریحي ځایونو لیدو ته د خلکو لیوالتیا ډیره شوې. افغان دولت او خصوصي سکتور هم په پارکونو جوړونې ته پام اړولی. په کابل کې د ورځې د زرو په شاوخوا کې ښځې او نارینه په دغو تفریحي ځایونو کې وخت تیروي. مسؤولین هڅه کوي چې دغه پارکونه د ښځو لپاره خوندي ځای وي. درنو لیدونکو مننه له تاسو څخه او همدارنګه که غواړئ چې هر شپه تازه لنډه مهم خبرونه واورئ نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.